په دې ویډیو کې به موږ د راوټینګ او کنټرولرز باره کې خبرې کوو. که چیرې زه د لاراول ډاکومنټیشن ته لاړ شم، راوټینګ د راوټینګ باره کې ما په تېره ویډیو کې هم خبرې کړې وې، او په دې ویډیو کې به ډیټیل کې ګورو. بیسیک د راوټینګ چې ځینې مسایل دی هغه به ډسکس کوو، ورسره به د کنټرولرز باره کې خبرې کوو. راځئ چې ویې ګورو. که زه چیرې د خپل اپلیکیشن ته لاړ شم، راوټس ته، زموږ اوسنی کار د ویب راوټ سره دی، ویب ډاټ پی ایچ پي ته ځم. نو ګورم دلته د مخکې نه یو راوټ شته دی چې هغه بیس راوټ دی، یا د بیس یو ار ایل لپاره چې کوم ګیټ راوټ جوړ شوی هغه دی، چې دا یو ویو ریټرن کوي، ویو براوزر ته لیږي د ویلکم په نوم. دا ویو په ریسورسز کې، ویوز کې ویلکم ډاټ بلیډ ډاټ پی ایچ پي دا ویو ده. که چیرې زه د خپل اپلیکیشن رن کړم، PHP artisan serve، زموږ ډیولپمنټ سرور سٹارټ شو. نو که زه دا په براوزر کې اوپن کړم، ګورم چې څنګه زموږ اپلیکیشن لوډ شي. سلیش راوټ یا بیس راوټ، بیس یو ار ایل لپاره چې کوم راوټ وي هغه چې د ویب سایټ څه نوم یې، که اوس دا لوکل هوسټ دی 127.0.0.1 پورټ کې، یا که چیرې یو بل ویب سایټ یې سم ویب سایټ ډاټ کام. نو سلیش راوټ چې څنګه ویب سایټ نیم ولیکل شي، ډومین نیم او لوډ شي براوزر کې، هغه لوډ کېږي. دا راوټ ولې لوډ شو؟ ځکه چې په راوټس کې موږ سره د دې دا ویو ځکه لوډ شو چې په راوټس کې موږ سره د دې ویو دپاره راوټ ډیفاین شوی دی. دغه راوټ دی. راوټ کلاس کې ګیټ فنکشن کال کوي، بیا ورته کوم یو ار ایل باندې غواړو دا ویو لوډ کړو، سلیش یعنی بیس، او بیا یو کلوزر فنکشن دی، هغې کې موږ ورته ویلي چې څه وشي. دې کې ویلي چې ریټرن ویو ویلکم، ویلکم په نوم چې کومه ویو ده دا لوډ کړه. که زه چیرې دلته سمپل سټرینګ ریټرن کوم، ریټرن هلو، او دا ریفریش کړم، نو ګورم چې یو سټرینګ ریټرن کوي. که چې زه چیرې غواړم جیسن ریټرن کړم، نو زه کولی شم یو ارې ریټرن کړم د پی ایچ پي چې هغه خپله جیسن ته کنورټ شي. مثلا نیم احمد ایج 25 پنځه-ویشت. نو که زه چیرې اوس دا ریفریش کړم، سیمی کولن پاتې دی. نو ګورم چې یو جیسن اوبجیکټ ریټرن کړو. دلته خو ارې ده، خو لاراول یې په خپله کنورټ کوي جیسن ته، ځکه براوزر سره زموږ کار دی. نو همدغسې که زه چیرې غواړم دا زه خپل بېرته انډو کوم اصلي سټیټ ته، چې دا خپل پیج لوډ کړي. زه غواړم یو څو نور راوټس جوړ کړم، دا ځینې شیونه لرې کړم او هغه خپل پیجونه لوډ کړم. نو ویلکم ته راځم، دا هر څه دی، مشکل نشته زما په خیال. دلته دا لینکس کې زه یو 3 لینکس پرېږدم، دا let's suppose contact us from about us services. زه دې لپاره غواړم راوټس او ویوز جوړ کړم. نو دا یو ار ایل زه د اوس دپاره ټول لرې کوم، هیش اچوم.
ښه نو که زه اوس چیرې دا ریفریش کړم زه ګورم چې زما دا درې لینکس ما غوښتل جوړ کړم هغه جوړ شو دا ویلکم په ځای دا دې وي په خپل ځای ښه دا اضافي کوم کوډز دي دا لرې کوم اوس راځم خپل نور راوټس ډیفاین کوم دا کاپی کوم غواړم ګیټ راوټ جوړ کړم دلته هر ریکوست ټایپ چې تاسو هینډل کول غواړئ کولی شئ ګیټ پوسټ ډیلیټ پټ خو اوس دپاره موږ صرف د ګیټ خبره کوو بیا چې کله فارمز او نور برخو ته ورسیږو د پوسټ ریکویسټس او د دې هینډل کول به هم خپله به پرې موږ پوه شو نو اول ما سره د اباوټ سلیش اباوټ ځایم تم چې ریټرن ویو اباوټ دا ویو اوس نه ده جوړه شوې خو وروسته جوړوم بل راوټ زه غواړم کانټیکټ ته جوړ کړم سلیش کانټیکټ او زه ورته وایم چې لیټس سپوز ریټرن کانټیکټ اس دلته سټرنګ ریټرن کوم اوس راځي دا براوزر کې ګورو دا خو زما بیس راوټ دی که زه چیرې لاړ شم اباوټ ته نو هغه پیج ما نه دی جوړ کړی ویو ما نه دی جوړه کړې نو ما ته باید ایرر راکړي view about not found که زه چیرې کانټیکټ ته لاړ شم نو ما string return کړ او string راځي نو راځي چې دا about view جوړه کړو views کې right click new file about.blade.php دې کې چې زه هر څه اچوم html simple html اچولی شم د blade باره کې بیا موږ وروسته خبرې کوو او ضرور نه ده چې هر یو view کې blade یوز شي استعمال شي head slash head data title ورکوم about us او body ورته جوړوم body کې h1 صرف اچوم او لیکم چې about us یو paragraph هم واچو this is the about نو که زه چیرې اوس سلیش اباوټ ولیکم نو ګورم چې دا اباوټ ویو چې کومه ما جوړه کړې وه هغه لوډ شوه همداسې راځئ دا کاپي کو دا ویو او د کانټیکټ او د کانټیکټ به زه د دغه دپاره هم جوړ کړو بل پیج دپاره نو کانټیکټ ډاټ بلیډ ډاټ پی ایچ پي همدا هر څه کاپي کوم contactors this is the contact page اوس که زه چیرې سلیش کانټیکټ لاړ شم نو ګورم چې دې زما په خیال ریټرن کې موږ ورته ویلې چې دا سټرنګ ریټرن کوو ته هم نه سټرنګ نه ویو ریټرن که کومه ویو کانټیکټ ګورئ زه دلته نه لیکم چې about.blade.php یا contact.blade.php سمپل د فایل نیم لیکم ایکسټنشنز په خپله هغه راخلي نو که زه چیرې دا ریفریش کړم سلیش سیمی کولن را بیا پاتې و که چیرې اوس ریفریش کړم نو ګورم چې this is the contact page هغه راځي contact us ټایټل هر څه د دې ویو کې چې موږ هر څه اچول غواړو کولی شو سمپل html نه چې کوم قسمه ویو غواړو جوړولی شو دا ما سره زما په خیال یو بل راوټ هم سروسز خو هغه دې وي زما په خیال ضرور نه ده چې ټول جوړ کړو نو راوټینګ دغسې کار کوي زه چې غواړم یو راوټ ډیفاین کړم داسې کولی شم راوټ کلاس ګیټ میتھډ کال کوم چې کوم یو آر ایل باندې غواړم لوډ شي ورسره بیا یو کلوزر فنکشن اچوم هغې چې کوم لاجیک دی زموږ د راوټ د هینډل کولو هغه د کلوزر فنکشن کې دننه لیکم که چیرې موږ سره مثلا یو راوټ زه جوړوم راوټ ګیټ سلیش سروسز دلته به دا استعمال کو
دې کې زه وایم چې فنکشن دلته د مثال په توګه زه وایم سلیش زه دلته کولی شم د URL نه ډیټا هم پاس کړم. مثلا زه وایم سروسز سلیش ID. اوس دا ID بیا زه کولی شم ډیټابیس کې هینډل کړم، ډیټابیس نه ډیټا والم یا هر څه. خو د اوس دپاره زه سمپل ریټرن کوم ویو ته چې یعنې کوم ډیټا چې د URL نه موږ ته پاس شوې ده هغه بیرته زه یوزر ته ښیم. نو د دې د ریسیو کولو دپاره دا کرلی بریسز کې موږ واچول یو ویریبل دی، دې ته چې هر څه راځي هغه به دې ویریبل کې سټور کېږي او پیرامیټر کې زه دا ریسیو کوم. اوس زه وایم ریټرن ID، یعنې هر څه چې هغې پاس کړي هغه بیرته یوزر ته ډسپلی کوم. نو که اوس راشم چې سروسز سلیش 1 نو په سکرین پکار ده چې 1 راشي. دلته مې یو کالن ایډ شوی 1. که زه چیرې دا 2 راځي یا که څه بل څه ولیکم هلو نو هغه زه بیرته یوزر ته ریټرن کوم. نارملی داسې کېږي چې مثلا د یو یوزر پروفایل ګورئ لکه فیسبوک کې، نو مثلا یوزر سلیش ID یا یوزر نیم چې کومي بیا هغه ډیټابیس سره میچ کړي، د ډیټابیس نه د هغې ډیټا والي یوزر ته یې په یو ښه ویو کې ریټرن کړي. دا صرف یو مثال و چې ما وکړو، نو داسې موږ کولی شو هینډل کړو. د دې باندې لیمټ نشته، موږ کولی شو داسې نور هم پکې اډ کړو، یا مثلا سلیش کانټیکټ سلیش از مثلا دا هم بیخي صحیح دی. نو که زه چیرې راشم دلته چې سلیش کانټیکټ سلیش از نو هغه لوډ کېږي. دې کې کوم لیمټ یا مشکل نشته، تاسو کولی شئ هر قسمه چې خپل راوټس ګروپ کول غواړئ ګروپ کولی شئ. اوس دا خو ډېر سمپل ساده ځینې کارونه موږ راوټس جوړ کړه او هغه کال کړه او م کتل چې هغه هر څه چې موږ غوښتل هغه کوي او ویو ریټرن کوي ماته. راځئ دا د پیج کې هم لینک کړو، مثلا زه وایم چې سلیش کانټیکټز، د کانټیکټز لینک باندې کلیک شي نو زه وایم چې سلیش کانټیکټ ته دې لاړ شي، اباوټ از باندې که کلیک شي نو سلیش اباوټ ته دې لاړ شي، سروسز هم داسې پرېږدم. نو که زه چیرې راشم خپل هوم پیج ته په کانټیکټز کلیک کړم موږ دې پیج ته وړي، او همداسې که چیرې په اباوټز کلیک کړم نو موږ اباوټ پیج ته وړي. ویوز کې د دې باره کې بیا نورې خبرې کوو. اوس دپاره موږ ولیدل چې څنګه خپل راوټس ګیټ راوټس ډیفاین کولی شو، څنګه بیا هغه لوډ کولی شو، او مختلف کارونه موږ کولی شو دې ځای نه. اوس د کلوزر فنکشنز کې موږ هر قسمه لاجیک لیکلی شو. که چیرې داسې وګڼئ ډیټابیس نه ډېره زیاته ډیټا راخلئ او بیا هغه پروسس کوئ، بیا هغه ویو ته پاس کوئ چې هغه ښایي، یا ځینې نور لاجیکس کارونه دي چې موږ دلته کوو. نو که چیرې زه هم دغه فایل کې د راوټس فایل کې ویب ډاټ پی ایچ پی کې دا ټول لاجیک ولیکم نو دې نه به ډېر زیات غټ بې نظمه فایل جوړ شي، ډېر ګډوډ به او کوډ به زموږ غیر منظم وي. نو دې دپاره کنټرولرز استعمالیږي چې کله موږ غواړو خپل لاجیک په کنټرولرز کې ولیکو او دې ځای نه صرف هغه کنټرولرز کې موږ مختلف فنکشنز جوړوو. د هر راوټ دپاره هماغه خپل مربوط فنکشن کال کوو، هغه کوم لاجیک چې موږ لیکلی هغه اکزیکیوټ کېږي. نو دا دې دپاره کوو چې زموږ راوټس فایل ډېر ګډوډ نه شي، ډېر غیر منظم نه شي، بې نظمه نه شي. نو دې دپاره موږ کنټرولرز استعمالوو. د کنټرولرز دپاره چې کله موږ غواړو کنټرولرز استعمال کړو نو باید جوړ یې کړو. که چیرې اپ ته لاړ شم HTTP کنټرولرز، اوس ما سره کنټرولرز نشته، دا بیس کوم کلاس دی د کنټرولر دا موجود دی، خپل زموږ کنټرولرز نشته. که زه غواړم کنټرولر جوړ کړم کمانډ لاین کې خپل اپ ته ځم، چې تیار څه هم دلته یم، ورته یم چې PHP artisan make کنټرولر او بیا ورته کنټرولر نیم ورکوم، مثلا زه پیج کنټرولر، دغه سینټیکس کې تاسو هم جوړوئ پیج کنټرولر ته زه انټر کوم،
چې کنټرولر created successfully چې اوس دلته راشم پیج کنټرولر جوړ شوی دی دغه کې زه اوس کولی شم فنکشنز جوړ کړم مثلا public function دویم چې load about page یا simple load about دلته ورته هم چې return څه چې ملته دلته لیکل closure function کې زه کولی شم دا همدا شی هلته هم ولیکم زه همدا ځینې دا کټ کوم کاپي کوم ورته هم چې return about همداسې یو بل فنکشن جوړوم public function load contact return view هم چې contact دا خو ما خپل کنټرولر جوړ کو هغه فنکشنز مې ورته جوړ کړه اوس د دې ځای نه چې دا کال کوم دا به څنګه کال کوم دلته راځم دا کمنټ آوټ کوم بلکې دا هم کمنټ آوټ کوم ته هم چې get slash about او دلته د فنکشن closure function په ځای زه ورته controller name or function name pass کوم موږ څه controller name دی page controller at function name دی load about همداسې د contact لپاره هم جوړوم /contact ته هم چې page controller /load at load contact نو که زه چیرې دا ریفریش کړم دا سرف شوی نه دی PHP artisan surf چې ډیولپمنټ سرور سټارټ شي اوس زه دا ریفریش کوم که زه چیرې په کانټیکټس کلیک کوم نو دا راځي همداسې په اباوټ اس نو اباوټ راځي یعنې لوجیک زه کولی شم چې دلته یې ولیکم او که زه نه غواړم دا بې نظمه شي ګډوډ شي زه کولی شم هغه په کنټرولر کې ولیکم چې دا یې سمه طریقه ده کنټرولر کې فنکشنز کې ولیکم او هغه فنکشن بیا د هر راوټ دپاره چې غواړم زه کال کوم نو دا د راوټس او د کنټرولرز بیسیک بنیادي ځینې خبرې بیا به انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې د دې باره کې او د ویوز باره کې نورې خبرې کوو